نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين. خو طالب علمانو دا زمون سره الدرس الثاني دال آیاتونه دا زمون سره د 49 نواله د 58 پورې اوس آیاتونه به زمون سره ویل شي او باقی زمون سره وس د 55 نواله تر د 58 پورې چې کوم آیاتونه دي نو داغه ترجمه او داغه مختصر تشریح. ان شر الدواب بیشک بدترین ناکارا په مخلوقاتو کې عند الله د الله په نسبانی الذين ها کسان دي کفرو چې هغه کافران دي فهم لا يؤمنون چې دوی ایمان نه راوړي. نو د الله په نسبانی بدترین خلق هغه دی چې هغه د ایمان نه ځان محروم ساتي او د الله تعالی باندې ایمان نه راوړي. نو الله تعالی دغه خلقو ته ناکارا بدترین مخلوق ویلې دی، حالانکه انسان چې دی اشرف المخلوقات دی. پسونه مخلوق چې دی پاغه کې بهترین ساخت او بهترین مخلوق چې دی هغه انسان دی، مگر دغه د دې درجه چې د ځان خطر غزار کړو دغه اصل وجه دا چې ایمان نه راوړل. د الله تعالی دا ټول کائنات کتاب مفتوح چې دا کوم کتاب د کولاو دی د الله تعالی قدرتونه او الله رب العزت د دې ما صفات مالک دی او هو علی کل شیء قدیر دی، هغه قدرت لرونکی دی او هو بكل شیء علیم دی. الله تعالی په هر شي باندې پوهه دی. انه علیم بذات الصدور دی، پسینو باندې پوهه دی. الله تعالی چې کوم دی خالق او مالک او رازق او حکیم دی او دی ویني دا کتاب مفتوح، یعنی دا کائنات چې کوم د سره غوړېدلی دي دا کوم کتاب چې د تخکاریږي او دا کتاب دی ویني او پدې کې دی مطلب دا لري ګرځي او دا غي باوجود دی په الله باندې ایمان نه راوړي او دا غي سره سره د سره کتاب منظور یا کتاب مکنون د قران مجید غونته کې عظیم کتاب د مخه تراغله دی او پاغي کې دا ټول خبره د ذکر شي دی او دا غي باوجود دی ایمان نه راوړي. نو الله وې ان شر الدواب دا بدترین انسان دی، دا بدترین مخلوق دی د الله په نسبانه هغه خلق چې هغه کافران دي او هغه ایمان نه راوړي. په دې بل آیاتونو کې الله رب العزت هغه خلقو چې هغه په ظاهر باندې ځان مسلمانان ګڼي خو په حقیقت کې چې کوم دی نه مطلب د ځړوال ایمان دا وی نشته او حقيقي ایمان نه محروم دي یا دوکباز دي. نو دا هغه خلکو ذکر دی خاص کر يهود کم چې د مدینی يهودو بنو نذیر او بنو قریظه مراد دي دا مدینی. نو هغه خلکو به د حضور صلی الله علیه و آله وسلم سره موحدی وعدی هم کولی او داغه باوجود به خپل وعده چې کم دی نه ماتوله. داغی کہ زمون سره دا یو سوال لے پدغه آیاتونو پدغه باندې کہ کفار کی جانب سے احد شکنی کی صورت میں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا ہدایات دی چې د کافرانو طرف نه چې کما وعده ماته دلو په صورت کې چې دوی خپل وعده ماتي. نو الله تعالی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته څه هدایت کړی دی چې دلته کې د دوی سره وستاسو طریقه کار وسوي د دین وروستو. نو د کفار نه مراد زمون سره يهود دي او خاص کر بنو قریظه او بنو نذیر چې دوی چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینه ته هجرت کو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو څو کارونه وکړل. پاګه کې لاولنې کار دا وکړو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې د ټولو نمخ کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې د مسجد جوړ کو. دویم نبی علیہ الصلوۃ والسلام د مهاجرینو او د انصارو په منځ کې چې کوم دی مواخات قائم کړل، یعنی رورولي رسول الله صلی الله علیه وسلم قائم کړل. او دریم کار رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دا وکړلو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د يهودو سره معاهده وکړه
که چېرته بالفرض کا په مدینه باندې حمله کیږي موږ به ټول د هغې چې کوم دی برفور د هغې دفاع کوو د مدینې او نور هم ډېرې خبرې په دغې معاهده کې وي خو دې یهودو چې کوم معاهده د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کړې وه نو هغه خپلې وعدې چې کوم دی وخت په وخت چې ورسره څومره معاهدې شوي وي هغه به یې ماتولې خاص کر په جنگ بدر کې چې کوم دی دې د مدینی یهودو چې کوم دی داسې کار وکړو چې د مکې د مشرکانو سره یې پټ په پټه چې کوم دی خبره وچلوله او د انتقام اخیستلو دپاره د نبی علیه صلات وسلام سره چې کومه معاهده کړې وه هغه معاهده یې هم ماته کړله او د یهودو سره چې کوم دی امداد وکړلو دغه شانتې په غزوه خندق کې هم د نبی علیه صلات وسلام سره معاهده د دوی وه او د هغې معاهدې باوجود د لوز او د وعدې باوجود دو خپل هغه وعده چې کوم دی ماته کړله دی یهودو د خپلې وعدې خلیف ورزي وکړه نو الله تعالی نبی علیه صلات وسلام ته وفرمایل که کله هم په دوی باندې تا قابو بیا موندله نې ته پې غالب شولې او تا را ټینګ کړلو نو دوی ته داسې سزا ورکړه داسې سخت سزا ورته ورکړه ده چې د دوی آینده نسل هم دا خبره یاد ساتي چې بیا به د چا سره معاهده نه معاف کو نو نبی علیه صلات وسلم چې هغوی ته عبرت چې را روان خلک د دې نه عبرت واخلي چې بیا به موږ معاهده یعنې نه ماتو نو په دې صورت کې د سوال د احد شکنې په صورت کې نبی علیه صلات وسلام ته دا هدایت دی که تاسو په دوی باندې قابو بیا موندله دوی تاسو په جنګ کې را ټینګ کړل او تاسو پې غالب شولی نو بیا ورته سخت او شدید سزا ورکړه او دقسې وشول نبی علیه صلات وسلام چې د دوی کم ځوانان و هغه یې ذبح کړل او کم چې د دوی بوډاګانو او زنانه او ماشومانو هغې وله غلامان جوړ کوم دقه شانتې ورسره نبی علیه صلات وسلام بیا وکړله نو د دې سوال جواب زموږ سره دا دی نو هغه په دې آیتونو کې هم ذکر شوی دی نو الله رب العزت فرمایي الذین کسان عاهدته چې ماتئ عاهدته چې وعده وکړه ستا سره منهم د دوی نه ثم ینقضون او بیا دوی ماتوي عهدهم خپل وعده فی کل مرة په هر پیره باندې وهم لا یتقون او دوی د الله نه یریږي یعنی ظاهر باندې خو دوی الله منلو او د هغې باوجود دوی د الله رب العزت نه ویره نه کوي چې یاره موږ معاهده کړې ده او د هغې باوجود موږ د خپله معاهده ماتو نو نبی علیه صلات وسلام ته الله تعالی هدایت فرمایي فاما تثقفنهم او بس که چېرې تاسو بیا ومئ دوی لره فی الحرب په جنګ کې نو فشرد بهم نو سزا ورکوي دوی ته من هغه څو خلقهم چې د دوی نه وروستو دي لعلهم یذکرون چې دوی پن نصیحت حاصل کړي د خلک د دوی د دې سزا نه پن نصیحت حاصل کړي چې آینده نسل د دوی یاد ساتي چې یعنې داسې و بیا نه کوو و اما تخافن که چېرې ته یریږي من قوم د یو قوم خیانتا د خیانت کولو نه نو فنبذ الیهم نو واچوه دوی ته علی سواء برابر یعنی که دوی ستا سره وعده ماتئ او داسې په پټه سره یعنی پیغامونه چې کوم دی لیږي او خپله معاهده ماتئ تو سره هم داسې وکړه خو ګوره دا یاد ساتئ ان الله بېشک الله رب العزت لا يحب الخائنین محبت نه کوي د خیانتګرو سره کم خلک چې خیانتګري کوي چې په ظاهر یو شان لګیا دی او په پټه باندې خپلې معاهدې ماتوي او په هغې کې خیانت کوي په خپله واده کې چې کوم دی خیانتګرۍ نه کار اخلي نو د داسې خلکو سره الله رب العزت محبت نه کوي او مینه نه کوي نن دغه یهود چې کوم دی ذلیل او رسوا وي الله تعالی وي بغضب علی غضب په یو غضب د پاسه او په بل غضب او ذلت او رسوایی کې تر د قیامت پورې بس ذلیل دغه یهود او نصارا چې کوم مطلب دار خپل وعده ماتولې الله رب العزت موږ د دې عمل نه وساتي چې موږ د خپل معاهده یعنی د وعده چې کوم دی پابند نه کوو ځکه حدیث مبارک د نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې آیت المنافق ثلاثه چې د منافق چې کوم دی درې علامات دي اذا حدث کذب کله چې دې خبرې کوي نو دروغ وایي و اذا وعد اخلف او کله چې د چا سره واده وکړي نو د هغې مخالفت کوي د هغې چې کوم دی خپله واده ماتوي و اذا اؤتمن خان او کله چې ورسره خیانت امانت کېښودلی شي نو په هغې کې خیانت کوي الله رب العزت دې موږ د داسې منافقتوب نه وساتي خوږو طالب علمانو ستاسو چې کوم هوم ورک دی یعنې دا لازمي دی چې تاسو دا کوئ په خپل ځای باندې او په خپلو کاپیانو کې دا سوال چې کوم دی اول په دې سوال باندې ځان پوهه کوي
بیا د هغې جواب چې کوم دی تاسو ته لیکلی شوی دی په یو څو 4-5 پوینټونو کې. نو دغه چې کوم دی د دې نه بیا تاسو سوال جوړ کړئ او ښکلې روانه سره چې کوم دی سوال د هغې نه ولیکئ او دا په یادو باندې یاد کړئ او بیا په یادو باندې مطلب دا په کاپۍ کې څه کوئ یعنې ولیکئ. الله رب العزت دې مال او تاسو له د عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.